سلامونه دوستانو، یو تازه ترین خبر تاسو ته درکوم چې په پیښور کې ګلغوټۍ کوم خواجه سره چې هغه په ډیر بې دردۍ سره ووژل شو، هغه قتل کړی شو. دا ګلغوټۍ څوک، خپل نوم یې څه، دا د کوم ځای و، دا ټول تفصیل تاسو ته دې ویډیو کې درکوم. دوستانو، دینه دوه ورځې وړاندې هم خواجه سراو احتجاج کړو چې موږ سره ظلم کېږي، زیاتی کېږي، موږ سره غلط کارونه هم کېږي، بیا زموږ ویډیوګانې موږ ته ښودل کېږي او وایي چې دومره پیسې راکړې ګینې تاسو، ستا دا ویډیوګانې به په سوشل میډیا باندې وایرل کړو. اوس مهال لغه یو تازه ترین خبر د ګلغوټۍ خواجه سرا باره کې دی چې دغه خواجه سرا چې د خوړخیل سره تعلق ساتي او په ډیر بې دردۍ سره وژل شوی دی. یعنی داسې ویل کېږي چې څو ورځې وړاندې په پېښور کې په ده باندې ډزې شوې، زخمي شوی او بیا د په هسپتال کې و چې د زخمونو زور ونه لرلی شو او وژل شو، مړ شو. قدرمنو، زیاتی دی، ظلم دی، خو دوی ته هم په کار دی چې هېڅکله هم د پښتنو کوم احساساتو سره لوبې ونه کړي. دوی هم داسې غلط کارونه کوي لکه اقبال پلازا کې چې شروع دي، چې په لس او شل روپۍ هم ځان سره کس دننه کوي، غلط کار او بدکاري ورسره کوي. نو دوی ته په کار دي چې له دې نه ځان وساتي، او دې نه علاوه کومو کسانو چې دا کار کړی دی نو ظلم زیاتی کړی، موږ یې مذمت کوو.